چاوی چې د سپی خرصول مانه دی لس کلو پیسې نه راکئ دا دا بوی لالو او دا قصته به خدای ته جاړي سیوان د یو دکاندار نه اخیستل په پیښور هغه ته مې همدغسې وی په څو کیلو دي په دې مې رو چې ته په څو خرڅې پاغې وګورې ماله څخه رانه سوري رانه نو ګوتی را ته راغورځولې وي ځان له په خپله غونډ کړه وی مې دا خو کار وشو په خیر ځان له مې یو دانه غونډه کړه ګوتی کې مې واچول پخوا به دې بسونو کې خلک تلل دا پرینکو چې دانو چې کور ته راغلم ما ته وی دا دې سر وړل مې ټیپره تاو سیوان نه پیژنې وی ارزان شی راوړې نو څخا راوړې چې دی وی نو پاره مې سر ته وخته چې ما خو دا ګران واغېستل یو یو دانه مې غونډه کړه ورته وی څخا دې نو هغې خانک کې واچول یو ګوره ورته چې ویچول اوبه ته اوبه دې څخاو بینې وکړم یا خدای دا خو ما په خپله غونډ کړل او په بس کې رانم ګوتی مې هم چاله نه ده ورکړې چې چا بده نه کړي بیا یو مختدي راته وایي چې دا بعضې ګاډو والا ټول نه ګوري د ګاډو چې دا کم طرف ته ولاړې دلته میخونه ټک وایلې نو دا څخا سیوان کیلو ګوتی دوه کیلو ګوتی دی د مخکې نه هغه میخ تاویزانده کړي چې ته ځان له غونډ کې او د لیو تلي او ته پیسو ته ګوتی کې نو اغلې غوندې ستا ګوتی راوالي میخ ته وی دنده کې او چې د مخکې نه کوم ګفټ تیار کړی دی هغه تاله در هلکه خبره ټیک کوم که غلط ده نو دا سړی ښکلې ږیره لري او ماسخوتن ماښام چې مونځ وکړي او ته به ته وی راځه چې ځو کنه وي صبر وکړه وابین کوم او لاس به اوچت کې او دوا به کوي یا خدایا ماله خو جنت پردوس او دا قصته به خدای ته جاړي جنت پردوس ته به مانه جنت پردوس ته لاړ ولې زه بهلته نه یم ویم به چې خدایه دغه څښاک نیمبانو وانه دغه څښاک ټماټرو وانه دغه ظالمو چې غوښه کې ټول هډوکې میل کړي و ماته چول داغ او چې هغه مردار چرګان به یو کس ما ته پخپله ویل پخپله هلکه به یو وخت کې داسې مې ورته وی چاوی چې د سپي خرڅول ویو یو د خدای ظالمه ګپ لګې کې رښتیا وی نه وی دا ټول د پولیس افسران او انتظامی والا سر را خوشی شي چې سیب څلور کیلو غوښه غواړي نری سیب دوه کیلو غوښه غواړي سیب څل شپږ کیلو نن د سیب میلمانه دي لس کیلو پیسې نه راکوي دا دا بوی لالو دا مې ټول په بوی خوړلی دي د خدای ظالمه دا خو دې ګناه کړې ده نو خدای ته هر څه معلوم دي خو د قیامت پر ورځ به خلک ګوی کوي نو زه به ګوی کوم چې دا هغه شیخ الاسلام هنیمبوانه واله او هغه سیوانه واله جنت او جنت.